زمونږ عجیب باندې رویه مونږ چې کله سیلاب زدګانو له پیسې ورکو زلزل زدګانو له پیسې ورکو د خدمت فاونډیشن له ورکو د جماعت اسلامي کارکون ته حواله کوم دا ولي وې دا دیاندار لسونه دي دا زماده پیسې ټیک ټیک غزه ته رسي لیکن چې کله د ملک د کربونو اربونو او د ملک ټولي خزاني د ورډ په ذریعہ چاته حواله کیږي نو مونږ هغه چاله ورکو چې باغ باندې زمونږ ضرور په اعتبار نه کوم د خپلو د ذاتی 1000 روپوز په اعتبار د کوم او د ملک د کربون خزانه ټول هغه ته والا کول د پر ووټ ور کوم چا چې دا ووټونه په دې طریقې استعمال کړ او هغه څومره کارونه کوي څومره لګاري د دې په کې برخي چا چې ووټ ور کړی دی یو ځل ملک باندې سیلاب راغله نو ماته یو جذباتي زموږ ملګری مو چې دا سیلاب کو په اسلام آباد ولا په کارو دیو غلطی کړی دی دیو غلط قانونونه جوړ کړی دی دیو ملک په سودی نظام کې تړلې دی د دې وجه نه په موږ عذاب راغلو عذاب خو ول په دې ورته په کارو ما وته وی غلې شې سي مو آیا دا ولم په موږ برازي وی ولي مې دا چا لیګل دی لته دا په خپل دا غل دی د قبضه کړی دا دا تا په وټ لیګل دی نو عذاب به ول په تا راځي دې وجه نه زموږ